جانان په خوله کې مې پرمټ دی او د جبې لاندې د غاښونه ساتمه. ګلاب په پرخه کې تازه پروت دی. نه صاحبو، ګلاب په پرخه کې تازه پروت دی او یار مې په غېږه کې خوله پروت دی. مالا د خدای نه بچیانې غواړي، مالا د خدای نه بچیانې غواړي او ځکه مې پلار په مصله پروت دی او پتا د ځانه چې سیوا مینو په دغه قبر کې هغه پروت دی. دا ستا باڼه مې په زخمونو د زړه ګرځي، دا ستا باڼه مې په زخمونو د زړه ګرځي او قاتلان مې په بامونو د زړه ګرځي او دا د وسپنو څپلۍ چې پخپو دي، دا سړی مې په دردونو د زړه ګرځي. لویې مرتبې ته رسېدلی دی او ربه چې کعبې ته رسېدلی دی. لویې مرتبې ته رسېدلی دی، خدایه چې کعبې ته رسېدلی دی او سر مې په زنګون راښکته شوی دی. ما وی که سجدې ته رسېدلی دی او ستا د جدایۍ د درد به څه وایم، ستا د جدایۍ د درد به څه وایم او زړه نه مې اینې ته رسېدلی دی او ځان چې ما په چا پسې وجلی دی دا خبر هغې ته رسېدلی دی. ځان چې ما په چا پسې وجلی دی او دا خبر هغې ته رسېدلی دی او مستان صاحب ته دا یو شعر ډالی دی چې څومره مشهور کړې ته زما مینې، څومره مشهور کړې مینتوب زما او نوم دې امریکې ته رسېدلی دی او خپې به ورله ولې خلک نه ښکلی دی چې ستا کوڅې ته رسېدلی دی او دلته چې چا حق خبره کړې ده. نه صاحبو، دلته چې چا حق خبره کړې ده او سیده جیلخانې ته رسېدلی دی او دلته کې د خپلو لیډرانو څوک وایه نظریې ته رسېدلی دی. دا چې سانګونه سوي سوي دي، دا چې سانګونه سوي سوي دي او دا پتنګ ډیوې ته رسېدلی دی او ځکه د جومات ګوټ مې نیولی دی او عقل مې قبلې ته رسېدلی دی او ستا په محبت کې ستا عثمان خیالي څو مې سپارې ته رسېدلی دی او دا یو دوه شعرونه ټولو ملګرو ته ډالی دي چې دا سګرټ او دا شراب به مې خراب کی، دا سګرټ او دا شراب به مې خراب کی، دا ستا غم خانه خراب به مې خراب کی. دا الله سره حساب کتاب مې جوړ دی، د انسان حساب کتاب به مې خراب کی او خپل رنګونه د ځوانۍ راته راښایي. دا د شین کمر ګلاب به مې خراب کی او د غریب سره مې ناسته پاسته ښه ده، تعلقات د خان نواب به مې خراب کی او داسې غلی د چاړه په شان که ناست یم، ګزارونه د پنجاب به مې خراب کی. والسلام، ډېره زیاته مننه او مهرباني. شي سپین سهار په انتظار د تیرو زړونه وشوي او لکه په غاړه د دریاب د چپو زړونه وشوي او هر یو ښایست چې بام ته رسي وي له سختو نه تیر، هر یو ښایست چې بام ته رسي وي له سختو نه تیر، ګل هله ګل شي چې اول د غوټو زړونه وشوي او منګ چې ویني چېرته یو ځای د یو بل په کتو، منګ چې ویني چېرته یو ځای د یو بل په کتو چې خوشحالېږي مو په غم د هغو زړونه وشوي، منګ چې ویني چېرته یو ځای په کتو د یو بل چې خوشحالېږي مو په غم د هغو زړونه وشوي او دا زړه مې خور کړي او دا زړه به مې ناسور شي په دې، دا زړه مې خور کړي او دا زړه به مې ناسور شي په دې، د زړه په سر چې مې د غم د دانو زړونه وشوي، دا زړه مې خور کړي او دا زړه به مې ناسور شي په دې، د زړه په سر چې مې د غم د دانو زړونه وشوي او ته خو راځې نه یوسف مخیا ما بړون کړي جړا، ته خو راځې نه یوسف مخیا ما بړون کړي جړا او لکه یعقوب به مې د سترګو لکه یعقوب به مې د دواړو ککو زړونه وشوي، ته خو راځې نه یوسف مخیا ما بړون کړي جړا لکه یعقوب به مې د دواړو ککو زړونه وشوي او راځه سپرلی دی او شینکې دی د سیند غاړې له ځو، راځه سپرلی دی او شینکې دی د سیند غاړې له ځو، خوښه دې نه ده چې اشنا د پردو زړونه وچوي،
او مینه د ښکلو په دې دور کې هم دغسې ده کیسه مینه د ښکلو په دې دور کې هم دغسې ده ښکار پسې منډې ګورې نه د زمرو زړونه وچوي او شعر دی ډاکټر صاحب چې حیران یم دې مینې ته دې ته څه نامه ورکړمه حیران یم دې مینې ته دې ته څه نامه ورکړمه لکه احد په شانتي چاته د غرو زړونه وچوي او هغه به ویښ نشي غپوره اوس دی داسې وده هغه به ویښ نشي غپوره اوس دی داسې وده که پسې ستا د روبایانو ټپو زړونه وچوي ډېره مننه